ملګرو څنګه یې؟ ښه خیر دی. نن به زه تاسو ته یم که نه چې کله په یو ویبسایټ به ستاسو په ملک کې بندي که نه، نو هغه به تاسو څنګه اکسس کوئ. د هغې دپاره د ټول نه اولنۍ خبره دا ده، تاسو به خپل براوزر کولاو کوئ. هر یو براوزر یې په دې ټایم کې موږ ګوګل کروم استعمالوو. دا ما کولاو کړلی. زه به اوس تاسو ته دې طریقه ښیم چې څنګه تاسو یو ویبسایټ بین یا بدخ کوئ. نو اوس تاسو خپل براوزر کولاو کوئ، په هغې کې سرچ کوئ ګوګل یو اس ای چې دی که نه، دا زما نه په غلطۍ باندې وي پي این کولاو شوی، دا زه بلاکوم. لږ صبر وکئ، ډسکنیکټ مې کوم، اوس به خپل کار شروع کړو. ښه، ګوګل یو اس ای چې دی که نه، دا بلاک دی زنګ په ځای کې. نو زه د دې لینک کاپي کومه، صحیح شو. کوم ویبسایټ چې مین وي د هغې لینک کاپي کوئ او بیا تاسو کوم لینک دوباره مې کاپي کړو او کوم ویبسایټ چې مونږه دغه کوو د پروکسي ډاټ نیټ ته به راشئ. دا به یا سرچ کوئ یا به نه دغه کوئ. زه ورته کوکیز الاؤډ کړم. په دې کې اوس تاسو خپل لینک پکې له پاسه پیسټ کولی شئ یا په دې کویک لینک کې نه دی، په دې کې تاسو کوم ویبسایټ په شارټکټ باندې تاسو تللی شئ، لکه ډایرکټ یوټیوب ته تللی شئ، ډک ډګو ته تللی شئ. نو صحیح شو. مونږ په دې کې دا دغه لږ سیشن اینډ شوی دی، زه یې رینیو کومه. رینیو شو. اوس که نو مونږ یوټیوب کولاو، ما په دې یوټیوب باندې کلیک کو، د کویک لینک یا کویک پیج نه مې په یوټیوب باندې کلیک کو. دا اوس لوډینګ کوي. نو که ستاسو په ملک یوټیوب بني، نو تاسو د پروکسي ډاټ نیټ کولاو کوئ او په دا یوټیوب باندې کلیک کوئ، نو ستاسو یوټیوب به چلیږي. اوس دا نیټ لږ سلو دی، لوډینګ کوي، لږ صبر وکئ، اوس به دغه شي. نو یوټیوب ولګېدو، څه پرایوسي دغه حالې وایي، دا هر څه ایکسپټ کوئ که ریجکټ کوئ. نو یوټیوب کار شروع کړو. کوم ویبسایټ چې هم ستاسو په ملک کې بین وي که نه، تاسو داسې کولولی شئ. صحیح شو. که تاسو نیکسټ ټایم په کوم بل ټاپک ویډیو غواړئ، دا په کمنټ سیکشن کې ولیکئ او زما د چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ د ویډیو او شیر یې کړئ. ډېر شکریه.